Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zaim Rashid Safi. Tashugore program Shahrah Dastoor. Katunko pananne maraka ki wa mung sera mawjoodi da Afghanistan na raghali zamung drun melma au da naib wazir talim haghali Lutfullah Khairkhwa se ba mung sera mawjood bi. Aghi sera ba mung khabar ya tariqo che da Pakistan da daure maqsad so pa Afghanistan ki chikam talimi surat-e-hal de pa aghi aada bati zan khabro au da ghashan chikam nor da Afghanistan da nana kam surat-e-hal de pa aghi خبر یا طریقو د خپل درون مل ما د یو جهان من سره د پروګرام اغاز کو خیر خاص تاسو ډیر مننه اول خو تاسو را ته دا وای چې کوم څه سرعت کو مرام مسو د دورې نه تاسو سم مقصدونه او کوم مقصدونه لپاره چې دلته پاکستان ته تاسو تشریف راوړی هغه مقصدونه کامیابی تر لاسه شوی درته بسم الله الرحمن الرحیم نو مخ یو د التا په وطن کې د پوهنتونونو د شروع کولو په کوشش کیو جی موږ چې کوم مشکلات د پوهنتونونو د شروع کېدو په اړه لرو نو هغه موږ خپلو ټولو دوستو هیوادونو سره هم د خپل کوشش سره سره چې کوم ځای کې دا ټول دوست هیوادونه موږ سره په دې کې مرسته کولی شي مثلا دغه مخکې موږ ترکمنستان سره هم سفر درلود او خبر ورسره شوی ده د ایران سره هم او د ترکیې سره هم نور ډېر هیوادونه دي په دې برخه کې موږ ورسره په کوشش کیو فعلا موږ دلته یو نو یوه عمده برخه دا ده دوهمه دا ده چې تاسو ته معلومه ده دلته ډېر زیات افغان محصلین دي یو چې هغې ځای نه راځي د وطن نه بل دلته مهاجرین هم ډېر زیات دي او د ټولو په خپل خپل ځای کې بیا ډېر زیات مشکلات دي د ویزې مشکلاتو په دا برسونو کې ډېره سې بدنظمي غوندې ده دلته په محصلینو ته په دې زده کړې په جریان کې په دا امتحاناتو کې یو د اداري کارونو د وجې نه مشکلات پیښېږي بیا دا د ویزې په مسله کې کله کله د تورخم کې مشکلات پیښېږي ویزه ورکړی شي سکالرشپ ته ومنل شي ویزه ورکړی شي بیا په تورخم کې دته په راغوښتو کې مشکلات وي نو دې ټولو مشکلاتو د حل کولو په خاطر موږ دلته راغلو سفر روان دی امیدونه ډېر دي انشاءالله کوشش به کوو چې دا مشکلات حل شي دا زده کړو په حق باندې چې کومې خصوصي ویزې پاکستاني د پاکستان د دولت نه ورکړول کیږي د افغاني طالب علمانو دپاره واقعي چې دا یو غټه ستونزه وه او دې کې د دې 15 اګست نه پس چې کوم واقعات راغله ډېر وخت تر وخته پورې خو بیا بارډرې تړلې شوې وې خو بیا خصوصي اجازتنامې هم ورکړی شوې اوس څه صورت حال دی آیا دغه 15 اګست نه پس چې سمدستي کوم صورت حال منځته راغلی هغې کې څه بهتري راغلې دغه شکایات چې کوم د طالب علمانو د افغاني وروڼو خویندو پاکستان ته راتګ د تعلیم دپاره چې چا غوښتو هغې کې څه کمی راغلې بهتري راغلې ده ډېره او د موږ د راتګ نه وروسته به لا ډېره بهتري انشاءالله راشي موږ په همدې اړه پرون دوه درې مجالس درلود په هغې کې موږ ته ډېر یقین راکړی شو چې دغه مشکلات به انشاءالله صفر ته راښکته کیږي او موږ ګورو چې په دې اړه داسې عملي اقدامات کیږي انشاءالله موږ به د دې تعقیب کوو کوشش به کوو چې دا مسایل صفر ته راښکته شي دلته څنګه چې تاسو فرمایل چې مهاجرین د مخکې نه ډېر زموږ میلمانه دي د پاکستان موږ خپل وروڼه خویندې ګڼو د 15 اګست نه پس نور هم خلک راغلي دي او که دروازې خلاصې شوې نو کیدای شي چې دغه تعداد کې نور هم اضافه وشوي په خوا به دلته په کوم چې افغان مهاجرین کیمپونه او د یونیسیار د چترې د لاندې په هغې کې به تعلیمي ادارې هم وي او هلته به چې کوم کوم وروڼه خویندې به کوره شو نو پاکستان کې به تعلیمي سلسله هم هغه شانه درلوده اوس هغه سلسله لږه ماتله شوې ده او په هغې کې مشکلات دي تاسو راتګ چې کوم دی دا نوې چې کوم الله دوی کې چې په افغانستان کې خپل حالات په ځای شي او څوک هم دلته بې کوره نه شي او پاکستان ته رانه شي خو چې څوک راځي ظاهره تعلیم او تربیت ډېر یو مهم شی دی په دې حقله باندې پاکستان دولت سره څه خبرې اترې وشوې موږ سفران سره پرون کېناستو د مهاجرینو په ارتباط دا موضوع هغوی پورې ډېره تړلې وه د دوی د تعلیم په اړه هم ورسره ډېره زیاته خبره وشوه نو طبعا دغه تعلیم مسله خو دوی پورې نه ده تړلې خو دوی پکې مرسته کولی شي دوی غوښتلی شي چې دا زموږ مربوط خلک دلته پراته دي دوی ته د تعلیم په برخه کې باید اسانتیاوې برابرې شي مختلفو شعبو سره دوی خبره کولی شي او دا خبره بدرګه کولی شي نو موږ د ایچ ای سي سره د لوړو زده کړو چې کوم کمیسیون دی د مهاجرینو دپاره د لوړو زده کړو د اسانتیاوو مثلا دلته چې کومه کوټه دوی ته ورکول کېږي ډېره کمه ده هغه باید اضافه شي دې نه غیر موږ په دې کوشش کیو چې
داس یو متبادله لار دوی ته پیدا شي چې دوی که او کولی شي په اسانتیا سره داسې زده کړې په مخ ویسي لکه په خپل وطن کې چې په مخ بیایي. دغه خلکو دپاره چې هغه مطلب اخوا ته د راتګ هغه نه لري، هغه امکانات نه لري، یا د مجبوري وي، لارې بندي، یا دلته روزګار در نه دي، یا نور څه. نو زموږ ډېر حرص دا دی چې د دې خلکو لوړ زده کړې دلته متاثره نه شي او پاتې نه شي. وکولی شي که دی خپل روزمره یو څه کار هم په مخ بیایي، بیا ورسره لوړ زده کړې هم په مخ روانې کې. نو په دې اړه چې کومه بدنظمي ده د هغه ښکته کچې تعلیم کې او کوم نشتوالی دی په هغه لوړه کچې تعلیم کې، په دې اړه موږ ډېره په زور خبره کړې ده. انشاءالله کوشش دا دی چې هغه ښکته بدنظمي به هم کمیږي او بیا به بالاخره صفر ته راځي انشاءالله. یعنی وینا هم دا د صفران وزارت سره چې لیدنه کتنه ستاسو شوه، د یونیسیار د خلکو سره چې کومه لیدنه کتنه ستاسو شوې، هغې نه ستاسو اطمینان ترلاسه کړی؟ په خوا به داسې وه چې د یونیسیار د لاندې چې کومې تعلیمي ادارې به وې، د هغې به خپل یو نصاب به درلودو، بیا په هغې کې څه پاکستان حکومت په هغې کې خپلې څه منظوریانې او خپل سفارشات ورکول. دا وخت چې کوم مهاجرین دلته موجود دي، یا راتلونکي وخت کې چې کوم د یونیسیار د مرستې د لاندې به څوک کوم تعلیم سلسله څوک جاري ساتي، نو هغه پخوانی نصاب ورته ویلې کېږي که نه؟ اسلامي عمارت چې اوس قایم شوی، هغې دغه نصاب کې خپلو مهاجرینو وروڼو خویندو تبدیلی راوستې؟ دا مشکل خو یو څه مخکینی هم دی، ځکه دلته چې یونیسیار کوم نظام روان کړی دی، په هغه کې وخت په وخت تغیر راځي. په دا تیرو دوو درې کلونو کې هم دا مسله دوه درې کرته راپورته شوه چې دوی ته د یو واحد نصاب یو داسې نصاب دی چې دوی هغه د خپل وطن د تعلیم مطابق وي، ځکه دا بیزي هلته د هغې مطابق واپس په ژوند خو هلته کوي که نه؟ ډېر کرت به داسې وو چې د دې نصاب په تدریس کې به مشکل و، تدریس ته به وړ سړی نه راته. نو پرون د صفران وزارت سره زموږ خبره هم په همدې باندې وشوه که چېرته زموږ هلته وزارت تعلیم دی او دوی په ګډه د دې یونیسیار او دلته چې په دې تعلیمي برخه کې کمې موسسې فعالې دي، دوی سره داسې خبره وشي چې یو په منظم شکل باندې او د ګډوډۍ د حالت نه دغه نصابونه او د تدریس سیستم راوځي او محصل مطالعه وکولی شي چې لوړو زده کړو ته ځان برابر کړي. دا چې بیا د یونیورسټیو د پوهنتون لیول ته راځي، نو که هغه دلته وي او که بیا هلته وطن ته راځي او هغه هغه ضرورتونه پوره کړی شي. یونیسیار چې کوم مشر دی، هغه پرون یو تازه اپیل کړی و د افغانانو دپاره چې کوم هغې غوښتنه دا کړې وه چې د مدد ضرورت دی، د نړۍ نه یې غوښتنه کړې وه. پخوا به یونیسیار چې و نو هغې به ډېرې اسکالرشپ هم ورکړې او بیا د یونیسیار سره د فنډ د کمی د وجې په هغه تېر وختونو کې څه کمی راغلی او اوس خو نورې هم ستونزې دي. اوس چې کوم ملل متحده ده یا د هغې د لاندې چې کومه دا اداره ده د مهاجرینو، د دې چې کومې دا نوې غوښتنې دي، نو آیا تاسو ګڼئ چې دا کم دوی ته کوم فنډز میلاو شي او کم د دوی په لاس چې کومې غوښتنې دا تازه بېګا شپې نه شوي دي، د دې نه پس چې کومې ستونزې دي د افغانانو سټوډنټانو چې کوم په پاکستان کې راتګ غواړي یا په نورو ملکونو کې هغوی تعلیم جاري ساتي، نو په هغې کې بس بهتري راشي؟ بهتری به خامخا راځي، ځکه چې یو کوشش روان وي حالت په ښه کېدو راځي. خدا چې مشکلات دې ټول ختم شي، دې خو تر اوسه پورې داسې هغه نه معلومیږي آخر، ځکه مشکلات ډېر زیات دي. خو کوشش به دا وي چې هغه کومه عدم هماهنګي هغه نه هغه مرسته او هغه شریک کار دولتونو په منځ کې چې کوم هغه دغه مشکلات د منځه ووځي او په یوه هماهنګۍ باندې کار په مشترک ډول په مخ لاړ شي چې دغه بهیر یو نتیجه ورکړي. ٹھیک، یو ایچ ای سی مشرانو سره هم ستاسو د هایر ایجوکیشن د پاکستان چې کوم اداره ده، د هغې د مشرانو ستاسو ملاقاتونه وشو. سکالرشپ چې کوم د افغانستان سره د پاکستان دعوه ده، یا افغانان چې پاکستان څنګه خپل دویم کور ګڼي، د هغې تقابلي جایزه که موږ واخلو، نو د تعلیم په شعبه کې د موږ یو بل سره هغه کومک نه دی شوی دی یو بل سره چې څونه په کار دی، په خصوصي توګه د ایچ ای سی د طرف نه د افغانانو سټوډنټانو لپاره د سکالرشپ تعداد زما په نظر ډیر کم و په تیر وختونو کې. ستاسو چې دا ملاقاتونه وشو، نو آیا په دغه اړه باندې ستاسو خبرې اترې وشوې او صحیح اطمینان مو ترلاسه شوی چې په راتلونکي وخت کې به دا سکالرشپ د افغانانو لپاره پاکستان ډېرې کړي؟ وغږېدو سکالرشپ موضوع په کې یوه موضوع او طبعا لږ ظاهره په دې ده چې یو خو بهر دنیا ته د دې هغه تبلیغاتي جانب ظاهر دی، بله دا ده چې په دې کې یو څه د بدنظمۍ او د حکومتونو د عدم هماهنګۍ د وجې نه مشکلات هم ډېر پیدا شو. بیا په دې کې د محصلینو هغه هم راوځي، غږ هم راوچتېږي، د پوهنتونونو غږ هم راوچتېږي، نو خبره بهر ته راوځي.
نو اول خبر دوی سره زموږ دا وشو چې دا کومه ګډوډي او بدنظمي چې دا د سکالرشپونو په برخه کې ده دا باید ختم شي. د دې لپاره یو داسې میکانیزم جوړ شي چې د یو معلومې لارې نه یو محصل دلته راځي او بیا چې دا د کوم هغه څانګې دپاره دلته انتخابیږي په هماغه څانګه کې بې د مشکلاتو خپل سبقونه ووایي. دته بیا نه د ویزې مشکل وي او نه ورته بیا دلته د داخلي مشکل وي نه ورته د زیرو سیمستر مشکل وي. بس هغې ځای نه دی بېغمه زړه راځي او دلته سبق وایي، ځکه په علمي یا تحصیلي جریان کې چې هغه ذهني تمرکز نه وي. نو موږ چې دلته اوس رالو د محصلینو چې کوم مشکلات دي د محصلینو هغه ذهني تمرکز ټول ګډوډ کړی دی. د چا په اسټرل کې مشکل دی، د چا په داخله کې مشکل دی، د چا په ویزه کې مشکل دی، د چا هلته په تورخم کې مشکل دی. یعنې بلا شی مسایل دي چې هغه دوی ته مخامخ دي او دا ټوله د دې نه ده چې د دې کار مدیریت سم نه دی شوی. نو موږ به کوشش دا کوو چې د داسې یو مدیریت ته لارې دا کار وشي چې بیا پکې مشکل نه وي. که یو څوک یو ځل په سکالرشپ باندې راځي او منل کیږي نو بیا د ورته مشکل نه ایجادي. د افغانستان چې کوم اعلی تعلیم وزارت دی، داغي دا غوښتنه یا دا سوچ دی چې کوم د دواړو ملکونو په منځ کې د طالب علمانو چې کوم ایکسچینج پروګرام دی یا تبادله ده یا چې سکالرشپ دی، داغي تعداد د سیوا کړی شي؟ هو، زموږ دا غوښتنه هم ده. نظر خامخا موږ ته کبل څوک څومره سکالرشپونه راکوي نو زموږ ګاونډي هیوادونه موږ ته باید په دې برخه کې ډېره توجه وکړي، ځکه دغه روابط باید زموږ د دې ګاونډیو هیوادونو نه داسې پراخ شي او په مخ لاړ شي. موږ دې ته ډېره ترجیح نه ورکوو چې بل ځای کې زموږ د ګاونډیو هیوادونو اخوا دېخوا روابط ډېر وي او شاوخوا هم روابط نه وي. نو دغه تعلیمي یا تحصیلی تبادله چې د محصلینو دا باید په همدې محلي کچه د خپلو ټولو ګاونډیو هیوادونو سره زموږ باید په یو متناسب او متوازن ډول په مخ لاړ شي. نو دلته چې موږ چې سي سره کېناستو دوی هم دا فکر وو یو څه دوی موږ ته وویل چې موږ په آینده کې د سکالرشپونو د زیاتولو هغه لرو، اراده لرو، په دې باندې کار روان دی. خو په مجموع کې موږ چې د ټول تحصیلي چاپیریال ته ګورو نو دا به کوشش کوو چې داسې یو معاهدې ته موږ او دوی سره ورسیږو چې زموږ دا ټول مسایل احتوا کړي او په منظم شکل زموږ دا تحصیلي چاپیریال یو خوندي چاپیریال شي او د محصلینو د مشکلاتو نه بېغمه شو. دا وخت څه معلومات دي چې د پاکستان نه علاوه په کومو ګاونډي هیوادونو کې زیات کم چې طالب علمان دي د افغانستان هغوی خپلې زده کړې کوي؟ یو وخت داسې راغلی او چې په هندوستان کې ډېر غټ تعداد کې هغه سکالرشپ پی ورکړی وي، اوس د هغې څه سلسله ده د هند سره؟ چا څوک تللي دي چار عرض ته لاړ دي هغوی هغه خپل تحصیلي هغه ته روان دي، خپل تحصیلي کار د هغوی روان دي، درسونه د هغوی روان دي. مشکل تر اوسه پورې موږ په یو ځای کې هم په دې کې نه دی محسوس کړی چې مخکې چې کوم دا نظام د خوانه هغوی تللي دي او په هغې کې د نوي مشکلات ایجاد شي او نه موږ د مشکلاتو د ایجادولو مطلب چاته د دې چانس ورکوو چې هغه مشکلات پیدا کړي. نو هغه خو به په خپل طبیعي شکل اکار روان وي. خو دا چې مخکې څه ډول کېده په هغې باندې زموږ یو څه هغه شته، تحفظات شته. نو په آینده کې زموږ کوشش دایي چې دا ټوله پروسه که د هر هیواد سره کېږي د ګاونډیانو په شمول دا به د لوړو زده کړو وزارت ته معیارونو او دوی د اصولو مطابق کړي. پوښتنه مې ځکه دا وکړه چې اسلامي امارت تاسو وایي چې په افغانستان کې تاسو قائم کو او ستاسو ترجیح د شریعت او د اسلام د چوکاټ دننه د تعلیم او تربیت ته، نو دغه ملکونه چې کوم د افغانستان د اسلامي امارت د سوچ سره د هغوی د فکر سره د شریعت سره د هغوی تعلیمي ادارې سمون نه خوري، نو ستاسو ترجیح دا ده چې کوم ملکونو کې چې ستاسو څنګه لکه پاکستان دوست ملک دی، سعودي عرب د یو ای د قطر دی، داسې تاجکستان، ازبکستان چې کوم اسلامي ملکونه دي، ترجیح مو دغه ده کنه دی کې ستاسو تفاوت نه لري؟ طبیعي خبره ده، په تربیوي لحاظ باندې زموږ فکر دا وي چې خپل محاصل ته یو خوندي چاپیریال چې هم په علمي لحاظ ده ته خوندي وي او هم په تربیوي لحاظ ده ته خوندي وي. خو بیا هم د علم په برخه کې که موږ ته هر څوک لاس راکوي موږ سره مرسته کوي موږ د هغې هرکلی کوو. علم هغه علم دی او ډېر تفریق نه مني. نو کوشش به هم دای چې په دغې برخه کې موږ هغه د خود کفایي اړخ ته لاړ شو او په هغه اخلاقي او تربیوي لحاظ به خامخا زموږ کوشش روان وي چې د دې محصلینو چاپیریال خوندي وي.
تیرو ورځو کې افغاني طالب علمانو ته د ویزو ډېرې ستونزې وې، بیا د هغې په راتګ کې چې کوم بیا تاسو ملاقات شوی دی محمد صادق صاحب چې کوم ځانګړی نماینده دی د افغانستان دپاره د پاکستان د اړخه، د هغې سره هغې پکې خپله دلچسپي ظاهره کړه، بیا چې کوم سټوډنټان کوم طالب علمان په افغانستان کې د راتګ نه محروم و هغوی ته خو دلته د راتګ اجازت ورکړی شو. اوس مستقبل کې دغه سلسله هغه شان جریان ده او هغه شان په صحیح توګه باندې روانه ده؟ فلحال شروع شوه ده، امید هم ده دی چې دا سلسله جاری پاتې شي او دا سانتیاوی چې ورکول شوی دي دا وختي نه زموږ ترکیز پاندې دی چې دا علمی بهیر دا باید د حالاتو نه متاثر نه وي، که یو خبره راځي نو بیا دینه محصله متاثره شي او مریضه متاثره شي، دا نه یې پکار او دا انصاف هم نه دی. کوشش دا دی چې محصل هغه په خپل خوندي چاپیریال کې، هغه په تګ راتګ کې وي هم خوندي وي، په درس په جریان کې وي هم خوندي وي، او که دی هلته په خپلو اداراتو کې ګرځي هغه خپل اسناد راغونډي هم په یو خوندي چاپیریال کې، دی باید هغه خپل تحصیل ته آماده وي. د مهاجرینو خبره وختي مونږ وکړه، دلته به لاول غټې ستونزې چې کوم دلته مونږ لیدلې دي، د دوی چې کوم پاکستان والا پروف آف رجسټریشن کوم کارډ د هغې په حق لبانې د هغې تجدید کېږي، په هغې کې ډېرې مسلې وې، بیا د یونیسیار د طرف نه د حکومت پاکستان او سفران منسټر په منځ کې چې به کومې مسلې وې، د پولیسو د رویو نه به پخوا وخت کې ډېر زیاتې شکایات وو د افغاني وروڼو خویندو په دغه سلسله کې، دا پی یو آر چې کوم دی د پولیسو سره د رویه د رجسټریشن د عمل چې کوم وي، ستاسو سفران منسټریانو منسټری د مشرانو سره هم ملاقاتونه وشو، اوس په هغې کې څه خوالې راغلي دي کنه او مکه شان شکایات تاسو ته خپل افغاني وروڼه خویندې اوس هم کوي؟ د په دې اړه خو کافي بهتري راغلې ده، هغه تیرو کلونو کې چې کوم مشکلات وو هغه مشکلات تر ډېره حده کم شوي دي. خو دا ده چې دغه د نوي کارډ د حقوقو د امتیازاتو چې کومه خبره کیږي نو دا خبره که عملی شي نو بیا به د افغان مهاجرینو لپاره ډېره زیاته اسانتیا وي، کوشش به زموږ هم دای په کومه برخه کې چې موږ ته مسؤلیت راجي کیږي چې د دوی د حقوق او امتیاز، یعنی پی یو آر کارډ دا محدود وخت چې کم دی تاسو غواړی چې د دې دپاره دا لږ د دې کې د هر کال دا نوي کیږي د دې تجدید کیږي، او هغه افغاني مهاجرین چې کم دي هغه ډېر وخت پورې هم دلته په پاکستان کې د هغې ژوند دی اوس تقریبا، نو تاسو دا غواړئ چې لکه دغه پی یو آر چې کمی د هغې دورانیه دی کم از کم پاکستان سیوا کې یا یونیسیا د سیوا؟ دا خو طبیعي خبره ده، تر څو چې حالت پوره هغه نارمل کیږي او خپل طبیعي حالت ورګرځي نو دغه مسایل باید په نظر کې ونیول شي، ځکه دا کیسې طبعا دلته د اوسیدونکو دپاره ډېر مشکلات، او دا یو دوه کسان دي نه په میلیونو انسانان دي، دوی دپاره د مراکزو جوړولو بیا په هغې کې ګڼه ګوڼه او په هغې کې بیا وخت پیدا کیږي او نه پیدا کیږي، دې نه ډېر زیات مشکلات، او بیا تاسې د امنیتي مسایلو خبره هم یاده کړه، بیا ځینې استفادې هم د دې نه کیږي، نو ښه دا ده چې په هغه داسې دوی د چې کوم مشکلات دي دا مد نظر وي او په هغه مناسب وخت ورته په کارډ کې هغه شي ولیکل شي. کتونکو د افغانستان نه د راغلي میلما هغلي لطف الله خیرخوا صاحب سره څوک چې د ډیپټي منسټر دی د اعلی تعلیم په افغانستان کې، د هغې سره زموږ دا خبرې اترې همداسې جاری دي او پروګرام کې شوی دی او د مې وخت تاسو خیبر نیوز ګورئ. پروگرام کې اواره بیا هر کله کتونکو ملمر اثر موجود دی هغلی لطف الله خیرخوا صاحب، نائب وزیر تعلیم دی د افغانستان، د پاکستان په دوره راغلی، هغې سره مخ په خبرې اترې کو. خیرخوا صاحب، اوس په د افغانستان په اړه لږې خبرې اترې کو، په غربي میډیا کې او په رسینو کې چې کومه غټه نیوکه کیږي ویل کیږي چې کوم ستاسو امارت دی ستاسو حکومت دی هغه د جینکو د تعلیم خلاف دی، هغه جنکه نه غواړي چې اسکولونو مدرسو ته او یونیورسټیانو ته لاړ شي، موږ ته پته ده چې حقیقت داسې نه دی، استاسو د خولې نه اورېدل غواړو چې دغه کومه چې پروپیګنډه کیږي دا منفي دا ولې کیږي؟
یو چې دا پروپاګاندا ولی کیږي نو طبعاً ټولی دنیا سره جګړه شوې ده موږ تازه تازه هغه د فتح په درشل کې یو خامخا هغه لوري چې موږ ته دغه کینه په زړه کې ساتي خامخا به یو ګزار په موږ باندې کوي خو عام ذهنیت هغه باید دغه ټول حقایق درک کړي چې څه دي موږ نهه دېرش پبلیک یونیورسټیانې لرو ستاسو په اصطلاح او یو نیم سل پرایویټ یونیورسټیانې لرو پرایویټ سیکټر چې دی هغه ټول خلاص دی په هغې کې جینکۍ درسونو ته راځي په هغې کې هلکان درسونو ته راځي او بلا کوم مشکله چې کوم مخکینی نظام د لاندې راځي مخکینی نظام د لارې چې څه ډول یونیورسټي وه او کومې فکلټیانې وې او په هغې کې څه ډول هغه نظام تحصیل روان و په هماغه شکل باندې صرف یوه خبره چې هغه ټولې دنیا ته معلومه ده چې موږ د اختلاط سره موافق نه یو موږ سره مخالف یو د اختلاط د مخنیوي خبره شوې ده او د حجاب د مراعات نور د دوی چې کوم هغه د تحصیل طریقه ده جنکۍ راځي پوهنتونونو ته سبقونه وایي او په هیڅ چا باندې هیڅ قسمه قدغنه او بندیز نه دی لګېدلی پاتې شو زموږ د خپل حکومتي چې کوم پوهنتونونه دي په هغې کې موږ چې کوم هغه خپل مشکلات لرو د نظام ځینې اقتصادي مشکلات دي او ځینې مسایل دي هغه سیکټر چې دی پرایویټ هغه خو هغه اقتصادي او مالیاتي برخه موږ پورې تړاو نه لري هغوی پوهېږي خپل کار یې پوهېږي او د تعلیم په برخه کې نو موږ هلته تعلیمي نظام جریان لري جریان لري هیڅ مشکل په هغې کې نشته یوه یونیورسټي هغه داسې نشته چې زموږ د نظام د خوانه هغوی ته څه مشکل پېښ شوي بلکې موږ کوشش کوو چې دوی سره مرسته وکړو کمې یونیورسټیانې چې هغه د دې اقتصادي وضعیت د وجې نه په سختو حالاتو کې دي موږ کوشش کوو دوی لپاره یو څه تسهیلات چې دوی د مشکلاتو نه بچ شي نو په هغې کې څه هېڅ مشکل نشته دی تاسو ووایئ چې یو نیم سل چې کوم غیر سرکاري پوهنتونونه دي هغه هم جریان لري او په هغې کې تعلیمي سلسله روانې پوښتنه مې دا ده چې په دغه کې دا نظام زه ستاسو د خولې نه دوباره اورېدل غواړم دغه نظام پخوانی نظام دی یعنی جینکۍ او هلکان په یو ځای چې کوم ادارو کې کوم مخکې نظام و مخلوط تعلیم پکې پاغي باندې څه پابندي تاسو نه د لګولې کونه هغه د پاره تاسو خصوصي احکامات جاری کړی دي صرف په همدغه برخه کې زموږ یو ځانګړی خبر شته هغه دا ده چې د الکان او د جنکو سنفونه دي جدا شي الکان دي بیل سبق وایي جنکۍ دي په بیل سنف کې نو دا که د وخت په بدلیدو وي که د سنف په بدلیدو وي او دا یوازې دا نه وه یعنی چې موږ زموږ په راتلو سره خلک ذهن هم دې ته اماده وو او طبعا افغانستان ټولنه مسلمانان ټولنه ده د هغوی هم خپله دا غوښتنه وه چې باید دغه تعلیمي برخه د جینکو د هلکانو دا دې سره جدا وي نو ډېرو پوهنتونونو ته موږ لا حتی سر هم نه دی ورښکاره کړی هغوی په طبیعي شکل باندې دا کار کړی دی جینکۍ بیل سبق وي هلکان بیل سبق وي او په دې کې د دوی په درس کې او په سبق کې کوم هغه نه راځي یعنې مشکل نه راځي که کوم استاد چې هغوی ته سبق وایي دوی ته هم وایي چې په کوم شکل یې هغوی ته وایي دوی ته هم وایي نو داسې نه ده ګوني که مخلوط نظام وي نو ډېر ښه سبق وایي که مخلوط نظام نه وي نو هغه سبق نه شي ویلی بلکې دغه نظام ډېر ښه راځي ځکه تمرکز په دې کې په ښه شکل کېدای شي هغه د صنف چې کومه مشارکه ده نو طبعا د جینکو لپاره خوندي چاپېریال وي او دا ډول د هلکانو لپاره هم خوندي چاپېریال وي نو صرف په دغه برخه کې زموږ مسله دوی سره مخکې دینه چې مطرح کړو دوی ذهن هم ورته تیارو دا کار شوی دی صحیح او د جینکو حجاب په حق لبانه چې کوم ده دا د شروع نه یعنی د لاندې لیول نه واخلې تر د های ایجوکیشن د ټولو جینکو دپاره دغه شرط دی چې حجاب به هغوی کوي او په حجاب کې به تعلیم کوي نو طبعا کومې خویندې چې هغه د حجاب هغه عمر ته رسېدلې دي نو په هغوی باندې حجاب لازم دی نو حجاب معنی دا نه ده چې هغه مثلا خامخا دی هغه داسې او چې په لاره دی نشي تللی که نه دی مطلب دا نه دی نو حجاب دا ده چې هغه کوم د شریعت او د شریعت مطابق د پښتون وطن د افغان وطن چې کوم روایت دی داغي مطابق ته تاسو پرده غواړئ پرده تی غواړو بالکل دین علاوه یو بل مسله چې مخه تراغلې و د 15 اگست نه پس چې په ډیرو ولایتونو کې چې کتا څنګه وې چې س تعلیمي ادارې و سپورې بند دي دا وخت سمون ته ویل شي چې تاسو راتګ نه پس آیا دغه بند و تعلیمی ادارو کې اضافه کیږي کنه هغه ورس په ورځ په هغې کې کمی راځي او هغه دوباره خلاصیږي د تعلیم د سرکاري سطح باندې چې کوم پوهنتونونه دي اسکولونه دي مدرسې دي
پاغي کې څه پوزیشن دی دا پونتونونه خو که سرکاري وو که پرایویټ وو نو دا د هغه په دوران کې چې کله فتح کېده په دغه وخت کې امنیتي حالت هغه برابر نه وو نو په دا هغه بند شوي وو دا پونتونونه او کرونا او مرض هم وو دا د کرونا د وجې نه هم ډېر وخت هغه په پونتونونه بند وو بیا چې کله فتح راغله نو په د فتح نه وروسته موږ په تدریج روان یو چې کوم پرایویټ سیکټر دی هغه خلاص شو د هغوی کار روان شو زموږ چې خپل کوم حکومتي پوهنتونونه دي په هغې کې هم موږ په تدریج باندې روان یو مثلا د کوم اداره د ادارې چې کوم خلک دي سټاف دی هغه پوهنتونونو ته راځي خپل اداري کارونه کوي استادان راځي د استادانو چې کوم تحقیقي کار دی په پوهنتونونو کې هغه روان دی د استادانو د تقرری چې کوم مسایل دي چې باید د روان کار لپاره استادان مقرر شي په هغې باندې کار کیږي لګیا دی نو یوه برخه پاتې ده چې هغه تدریسي جریان هغه شروع شي او موږ د هغې لپاره کوشش کوو چې یو مناسب حالت هغه شي رامنځته شي انشاءالله نو هغه تدریسي حالت به بېرته رااعاده یو بل ستونزه چې وه هغه د مدرسینو د تنخواګانو وه د معلمینو د هغې هغه مسله اوس چې دی هغه په هغې کې څه بهتري راغلې یا ښه طرف ته روانه ده که نه هغې کې نور هم چې څنګه موږ اورو چې اسلامي عمارت چې دی د هغې پیسې چې کوم دي امریکا یې مولانه ورکوي نورې دنیا چې کوم د دې خپلې پیسې دي هغه هم دې ته نه میلاویږي نو هغه مسله په ځای ده که نه په هغې کې یا خدای مکه خرابې طرف ته روانه ده که نه هغې کې څه هغې کې څه بهتري راغلې ده د تنخواګانو مثلا دا مشکل خو موږ ته د تیر نظام نه پاتې دی تیر نظام هم د استادانو ته د چا ته د دوو میاشتو معاش نه دی ورکړل شوی چا ته د یوې میاشتې معاش نه دی ورکړل شوی او موږ سره حتی په وزارت کې داسې خلک شته چې د هغوی د درېو څلورو میاشتو معاشات پاتې دي امارت هغه چا ته د معاش د نه ورکولو خبره خو قطعا نه کوي ځکه دا دو حق دی دوی باید معاش واخلي خو یو څه تاخیر چې په دې کې راغلی یا دوه میاشتې تاسې به اورېدلي د تېر لس ورځې مخکې د مالی وزارت لخوا نه اعلان وشو چې استادانو درې میاشتې معاش پاتې دی د درې واړو میاشتو معاش به چې دی په یو ځل دوی ته ورکول کېږي نو په حکومت باندې په عمارت باندې چې د دې استادانو کوم حق وي هغه نه خوړل کېدی شي او نه څوک خوري دا به خامخا استادانو ته ورکول کېږي خو غوښتنه هم همدغه ده چې کوم په نړیواله سطح باندې د افغانانو چې کومې خپلې پیسې دي په خصوصي توګه هغه نهلس اربه ډالره چې امریکا نه ورکوي اسلامي عمارت ته چې دغه پیسې میلاو شي نو ظاهره دغه شان ستونزې به بیا تاسو حل کوئ خو دا ټول مشکلات دي نړۍ عمارت بار بار په دې هکله د دنیا سره په رابطه کې ده زموږ خارجه وزیر تاسو ګورئ هغه په ځای نه دی ناست ګرځي د همدې مشکلاتو د حل په خاطر باندې خو که دنیا د انسانیت دعوه کوي نو خامخا دا پیسې د افغانانو دي دا په مجموع کې د افغانانو پیسې دي دا خو له عمارت شخصي روپۍ نه دي نه دا د عمارت کې د یو چا جیب ته ځي دا د افغانانو روپۍ دي نو که دا خلک د انسانیت او د بشریت د حقونو د پالنې دعوه کوي دا پیسې باید افغانانو ته بیرته ورکړي کتونکو د افغانستان نه د راغلي میلما هغلي لطف الله خیرخوا صاحب سره څوک چې د ډیپټي منسټر دی د اعلی تعلیم په افغانستان کې د هغې سره زموږ دا خبرې اترې همداسې جاري دي او پروګرام کې شوی دی او دمې وخت تاسو خیبر نیوز ګورئ که اواره بیا هر کله کتونکو ملمر اثر موجود ده هاغلی لطف الله خیرخوا صاحب نائب وزیر تعلیم ده افغانستان د پاکستان په دوره راغلی هغې سره موږ خپلې خبرې اترې کوو په پاکستان کې سرکاري او ډېر غیر سرکاري تعلیمي ادارې داسې دي چې غواړي چې د افغانانو وروڼو خویندو سره دلته په پاکستان دننه کوم لاس امداد وکړي او بلا تعلیمي ادارې داسې هم دي پرایویټ سیکټر کې هم او د پاکستان څنګه چې تاسو الله اقبال اوپن یونیورسټۍ ته تللی وی یا داسې اسلامک یونیورسټۍ ده دلته
ډېرې غټې غټې ادارې دي دا نو په مستقبل کې کو داسې ادارې غواړي چې څنګه تاسو وایئ چې مالی مشکلات دي افغانستان چې کوم سرکاري تعلیمي ادارې دي دوی ته اجازه به ورکول کېږي چې دوی لاړ شي هلته یونیورسټیانې سکولونه تعلیمي ادارې قائمې کړي او افغاني وروڼو خویندو ته تعلیم یو سهولت ورکړي زموږ کوشش به دایي چې ټولو هغو اړخونو سره چې هغوی موږ سره په دې حکله مرسته کوي د هغوی مرستو ته موږ هرکلی وایو او کوشش به هم دا وي چې موږ هغه خپل فلحال چې موږ هغه تعلیمي تحصیلي پوهنتونونه او بنسټونه لرو هغه بیرته را احیا شي جوړ شي او تقویه شي لومړی ترجیح زموږ دې ته ده بیا هم که څوک دې ته لیواله یي او زموږ د اصولو د معیارونو مطابق هغوی غواړي چې هلته یو تحصیلي بنسټ کېدي نو په هغې کې انشاءالله دا موږ د اصولو د معیارونو مطابق مشکل نشته یونیورسټیانو په منځ کې په نړیواله سطح باندې افیلیشنز کېږي د یو بل سره څنګه چې موږ لیدلی چې په غرب کې هم داسې ده پاکستان اوس هم د پاکستاني تعلیمي ادارو د ډیرو ادارو سره افیلیشنز دي یو بل سره داسې په مستقبل کې موږ داسې تمه لرلی شو چې دا دواړه ګاونډي هیوادونه چې زموږ دین یو دی ژبه مو یوه ده تمدن مو یو دی تهذیب مو یو دی چې زموږ په منځ کې د یونیورسټیانو د اعلی تعلیم په سطح باندې د یو بل سره کومک او افیلیشن وشي دا کار مخکې شوی هم دی زموږ به کوشش دا وي چې هغه تعقیب شي او بیرته را احیا شي که کومه برخه کې د هغې نیمګړتیا وي او د دې نه وروسته چې کوم ځای کې موږ ته ښه پوهنتون وي د هغې سره د موږ د پوهنتونونو الحاقیه کېږي مثلا هغوی سره زموږ تفاهم نامه ایمویو یو څه برابرېږي د دې موږ طرفدار یو کوشش به پکې وو موږ چې دلته راغلي وو زموږ د فعالیتونو یوه برخه همدا ده چې موږ د دولتي پوهنتونونو سره او شخصي خصوصي پوهنتونونو سره په دغې برخه کې یو څه نتیجې ته ورسیږو چې هم موږ ته پکې ګټه وي هم دوی ته پکې ګټه وي او یوه ګډه همکاري په دغه علمي میدان کې را پیدا شي د نصاب شخړه زموږ په دې وطن کې د پاکستان کې د ډېر نه وخت نه د مختلف نصابونه دلته لاګو دي د مدرسې خپل اسلامي دینی مدرسې چې کومې دي د خپل نظام دی بیا سرکاري ادارو خپل نصاب دی دغه شان بیا د غیر سرکاري ادارو چې کوم خپل نصاب دی افغانستان کې هم د نصاب یو مسله مخکې موجوده وه یو مشترکه متفقه نصاب د پاره سهل زل اسلامي امارت کوي کنه د غزور نظام څنګه تاسو وی چې یو نیم سل یونیورسيټي غیر سرکاري جریان لري او سرکاري یونیورسيټانو په خپل سطح باندې لګي مختلف نصابونه لري دا وخت نو آیا چې یو مشترکه نصاب راوستو تاسو سهس اراده مشتاق کنه دا نظام هم د قشان پرې دی فلحال خو امغه نصاب روان دي په امغه باندې کار روان دي امغه تدریسي نو په خپل وخت کې په دې باندې خامخا کار کیږي او د نصاب بد دی یو طبیعي خبره ده خو هغه چې خپل وخت خبره راورسیږي نو په دې به خامخا کار کیږي او کوشش به کوو چې په خپل حد کې یو واحد نصاب وي بیا که مثلا خصوصي پوهنتونونه یې غواړي دغه حد نه ماورا دوی یو څه مضامین مثلا چې هغه زموږ د معیارونو د اصولو او د علمي اصولو خلاف نه وي نو هغه ته به پکې اجازه ورکول کیږي خو تر کوشش به دا وي چې داسې یو واحد نصاب منځته راشي چې د هرې ادارې نه یو څوک فارغیږي نو هغه خپلې لارې ته ورسم شي یعنی دا ستاسو د مستقبل اراده هم دا ده چې کله ادارې خپل په خپلو خپو ودرېږي مالی مسلې حل شي دا کوم چې د امنیت مسلې دي یا ستاسو د نورې چې کوم سرکاري یا حکومتي کومې مسلې دي چې هغه حل شي نو بیا به په یو سټیج کې تاسو زه یو مشترکه نصاب به ورکوي ټول تعلیمي ادارو ان شاء الله په ګډه او په مشوره د ټولو په موافقه ان شاء الله پاکستان کې چې څنګه ډېر په لکونو باندې دینی مدارس دي دغه شان په افغانستان کې هم ډېر شی دینی مدارس دي دلته هم کوشش روان دی د دولت په سطح باندې چې دغه دینی ادارو د غیر رجستریشن کې د یو نظام د لاندې راولي چې پته ولګي چې کوم دینی مدرسه کې ماشومان او تا کوم خوندنی کیږي په کوم نظام باندې یا په کوم نصاب باندې په افغانستان کې تاسو هم ډېر دینی مدرسې د نور خو تاسو وضاحت کو چې کوم د دنیاوی تعلیمي ادارې دي د دینی مدرسو په حق لبانې د اسلامي امارت سره پالیسي د افغانستان کې موږ خو دا د جهاد په دوران کې هم د دینی مدارسو لپاره یو څه درلوده ډېرې دینی مدرسې وې چې هغه موږ سره زموږ په نظام کې رسمي وي موږ به د هغې نظارت کوو د هغې د تدریس د چارو نظارت به هم کوو د هغه د اسلامي عمارت چې کومه مربوطه شعبه وه مطلب
د هغه د امتحاناتو نظارت وکاو د هغه د استادانو د هغه د وخت چې باید څو وخت تر څو وخت پورې د مدرسې شروع شي نو د هواد په کونج کونج کې چې کوم ځای ته زموږ د مجاهدینو رسیدګي کړه مجاهدینو دغه خیال ساتل نو هغه تابان یو څه شرایط هم تنګو هغه وضعیت هم په مجموع کې نه و هغه د موږ د خپل نظام او د امکاناتو مطابق مسله وه په هغه کې به خامخا بهتري راځي کوشش به کیږي چې مدارس ټول په داسې یو نظام کې رادننه کړی شي چې هم د حکومتي سرپرستۍ لاندې وي هم د وخت ضرورتونه پوره کړی شي. د 13 هفته کې ستاسو رهبر حبت الله صاحب محترم هغې یو فرمان جاری کړو د زنانو په د حقونو په حق لبانې غربي نړۍ حتی چې سټیټ ډپارټمنټ او امریکې هم د هغې استاینه کړې وه او ډېر د زنانو حقونه په ګوته کړي وو په هغې کې د زنانو چې نور کوم د میراث مسلې وي یا د هغې چې کوم دی نو ډېر یو مثبت بیان وو د هغې د طرف نه ستاسو چې کوم دولتي چارواکي خصوصي توګه په تاسو ته هدایت شوی چې د ښځو د حقونو خیال وساتئ د ښځو د ټولو نه غټ حق زما په نظر کې تاسو هم کیدی شي دې سره اتفاق وکړي چې هغه تعلیم او تربیت دی نو په دغه فرمان نه پس آیا ستاسو وزارت چې کوم دی څه خصوصي ګامونه به پورته کوي چې کوم ستاسو امیر ستاسو رهبر تاسو ته هدایت کړي چې د زنانو د حقونو د حقونو د هغې خیال وساتئ؟ طبعا امیر چې یو خبره کوي نو مامورین د هغې اطاعت کوي او تعلیم او علم داسې برخه ده چې په دې کې د هیچ چا اختلاف نشته نو په دې کې د سوال د راپورته کولو خبره شته نو د علم د ښځو چې کوم حقوق دي هغه زموږ په کتابونو کې په اصولي ډول ذکر دی په قرآن کریم کې د هغې ذکر دی په حدیثو کې د هغې ذکر دی په فقه کې د هغې ذکر دی نو هغه مخکې تر مخکې موږ ذهناً دې ته آماده یو په دې کې زموږ د سرغړونې کوم ځای نشته انشاءالله. نړۍ چې تاسو نکنه هم غوښتنه کوي په هغې کې دغه دوه خبرې کوي چې د زنانو د حقونه ورکوي هغه کوم حقونه دي چې دا غرب یې د نه غواړي چې تاسو یې نه ورکوي او هغې هم په دغې باندې تاسو ته او بلکې چې دا کوم امدادونه هم بعضې ملکونه درکوي اوس تېره ورځ ما یو بیان لیدو چې کوم غربي ملکونه د هغې وي چې امداد به موږ وکړو د اسلامي عمارت سره خو هغې دپاره شرط دا دی چې دوی یو خو په سیاست کې زنانو لا حصه ورکړي بل چې کوم دی د زنانو چې کوم خصوصي وزارت دی هغه دې جوړ کړی شي او دې سره سره د زنانو دپاره دارالامان په حق لبانې چې کوم څه ادارې هغه بندېدو کوم خبرونه د افغانستان نه راغلي وو په دغې باندې هم نیوکې شوې وې. زموږ د دوی سره په چاپېریال کې اختلاف دی په حق ورکولو کې خو هیڅوک اختلاف نه کوي ځکه چې د چا حق وي هغې نه به څنګه انکار کېدی شي هغې نه انکار ممکن نه دی زموږ ورسره مشکل په چاپېریال کې دی او دا مسله په ټوله دنیا کې ده موږ چې په کوم چاپېریال باندې اعتراض لرو هغه چاپېریال د دوی سره هم ناخوندي دی په برطانیا کې دا تیر تقریبا یوه هفته کې په بی بی سي کې رپورټ راغی چې د په برطانیې کې حکومي کارکونکي خزي شي دي د خوندې چاپېریال د وجې نه ډېرې زیاتې متاثره دي حتی د تقریبا لس ورځې به کېږي د آسټرېلیا په پارلمنټ کې مسلې پېښې شوي دي که نه ډېر غټ غټ خلک زموږ په چاپېریال کې ورسره اختلاف دی دوی چې موږ ته کوم چاپېریال غواړي هغه زموږ د اقدارو هم خلاف دي زموږ د فکر هم خلاف دي زموږ د ټولنې هم خلاف دي نو د حق ورکولو خو سوال نه پیدا کیږي او پاتې شو چې دا اوس ماته وایي چې ته داسې چاپېریال وغس هغه زما خپل کار دی موږ به کوشش کوو چې د خپلو اقدارو خپلو ارزښتونو مطابق یو خوندي چاپېریال کې دوی ته یو مسؤلیت او د هغه خپل حق ورکړو. یعنی په سیاست کې تاسو د زنانو کردار هغه نه ګڼئ چې د هغې ضرورت شته د افغانستان د ننه صورت حال کې دا وخت نه یو خو د ضرورت مسایل دي د ضرورت په برخه کې موږ لګیا یو په تدریج باندې دا هغه په مخ روانه ده دا پروسه په مخ روانه ده هغې نه خو څوک انکار نشي کولی د ضرورت مسایل جدا دي طبیعي خبره ده خو په کوم ځای کې چې تاسې مخکې پوښتنه وکړه چې دوی سره د دې حق ورکولو مسله ده موږ دوی سره په چاپېریال کې ستونزه ده چې باید ښځه په څه ډول چاپېریال کې کار وکړي د
نر باید په څه ډول چاپېریال کې کار وکړي، اختلاف په دغه ځای کې دی، په حق ورکولو نه ورکولو کې اختلاف نشته. یو بله دغه په نن ما په غربي میډیا کې د هغې هم خبرونه راغلي چې د اووم جومات نه واخلي تر دولسم جوماته پورې چې کوم طالب علمان دي په خصوصي توګه باندې جینکې، هغې ته بغیر د امتحان نه په نورو درجو کې ترقی ورکړی شوې ده. نو هغې باندې دا تنقید کیږي چې یاره دا خو تعلیمي ادارې بندې دي او د افغانستان د تعلیم وزارت کو داسې اقدامات کوي نو د ماشومانو به صحیح تعلیم او تربیت ونه شي. نو داسې موږ څه نه دي اورېدلي، دا مسله خو زموږ مربوطه هم نه ده، موږ د اعلی تعلیم ستاسو په اصطلاح دغه مسایل لیل کوو. نو داسې څه موږ نه دي اورېدلي چې دوی دې داسې د یو صنف نه بل صنف ته دوی ته یعنی تاسو دا وینا ده چې کوم پوهنتونه تاسو وي چې کوم کلاو دي سرکاري یا غیر سرکاري په هغې کې به هم هغې نظام د لاندې امتحانونه اغستی شي، همغه نظام تحت به د هغې بیا جایزه اغستی شي او چې کوم طالب علمان مخې ته د تلو جوګه وي نو هغې ته به اسناد ورکول کېږي. داسې نه، بالکل. ډېره مننه له لطف الله خیرخوا صاحب زموږ سره د خبرو اترو لپاره. ستاسو ډېره مننه. السلام علیکم. جی کتونکو، داو د افغانستان نائب وزیر تعلیم ښاغلی لطف الله خیرخوا صاحب داغی خبرې اترې تاسو واورېدی. په نننۍ ناسته کې هم دومره، انشاءالله کو جون دي نو بیا به د نورو میلمنو سره ستاسو په خدمت کې بیا حاضرېږو. تر هغې دمه ستاسو نجات غواړو. د لوی الله په امان.